پیر عثمان حنفی کے مزید بیانات اور وظائف کے لیے ہمارے YouTube چینل پیر عثمان حنفی آفیشیل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے نشان کو کلک کریں۔ جزاک اللہ خیر۔ الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ صدق اللہ العظیم وصدق رسولہ النبی الأمی الکریم ونحن علی ذلک لمن الشاہدین والشاکرین والحمدللہ رب العالمین۔ میرے انتہائی واجب الاحترام عزیز ساتھیوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہم پر خصوصی کرم ہوا ہے کہ ہمیں یہاں جمع ہونے کی توفیق نصیب فرمائی ہے۔ جمعۃ المبارک کی نسبت سے جمعہ ایسا دن ہے کہ خوشی کا دن ہوتا ہے، سب مسلمان اکٹھے ہوتے ہیں عید کی طرح، اس کو چھوٹی عید کہا گیا ہے۔ میرے بھائیو دوستو، ہمیں کامل نمازی بننا چاہیے۔ صرف ایک نماز کے لیے یعنی ایک بندہ ہوتا ہے صرف جمعے کی نماز پڑھتا ہے، ایک ہوتا ہے صرف عید کی نماز پڑھتا ہے۔ ہمارے بزرگ فرماتے ہیں کہ جو جمعے کی نماز پڑھتا ہے اس کے معاملات ٹھیک نہیں ہوتے، جو صرف جمعہ پڑھتا ہے، اور جو عید کی نماز پڑھتا ہے اس کو تو اس کے معاملات سے اللہ ہی خبر ہے۔ اب ہماری زندگی کب تبدیل ہوگی؟ جب ہم کامل نمازی بنیں گے، دین کی طرف توجہ کریں گے، علماء کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا کریں گے۔ آج ہمیں ہماری زندگی میں، ہمارے روزانہ کے معمولات میں کیوں بے چینی ہے؟ آج ہم دین سے کیوں دور ہیں؟ اس کی وجہ یہی ہے ہم علماء کو حقیر سمجھتے ہیں، اس کی وجہ یہی ہے ہم علماء کو اچھا نہیں سمجھتے۔ صرف علماء کو ہم نے نکاح کے لیے اور نماز جنازہ کے لیے رکھا ہوا ہے۔ علماء کو صرف ہم نے نکاح کے لیے اور نماز جنازوں کے لیے رکھا ہوا ہے، دعاؤں کے لیے رکھا ہوا ہے۔ ہمارے یہ ترتیب ہونی چاہیے کہ جب ہم بے چین ہوں تو ہم علماء کے پاس جائیں گے، علماء ہمارے پاس نہ آئیں۔ آج مسجد میں کسی چیز کی ضرورت ہوتی ہے، عالم آتا ہے آپ لوگوں کے پاس کہ ہمارے مدرسے میں کارپیٹ کی ضرورت ہے، مسجد میں پینٹ کروا رہے ہیں۔ یہ نہیں ہونا چاہیے۔ میرا تو نظریہ یہی ہے، میں تو ہر جگہ یہی بات کرتا ہوں، ہر جلسے میں، ہر بیان میں، کہ علاقے والوں کو چاہیے کہ مسجد میں جس چیز کی ضرورت ہو وہ خود آ کے اس چیز کا تعاون کرے۔ یہ نہ ہو کہ خطیب صاحب، امام صاحب غریب خود جائے ایک کو کہے کہ یہاں کارپیٹ کی ضرورت ہے، یہاں مصلے کی ضرورت ہے، یہاں مائک خراب ہے، یہاں اسپیکر خراب ہے، تو علاقے میں بے چینی رہتی ہے، سکون نہیں ہوتا۔ تو جو شخص بے نمازی ہوتا ہے اس کی نوست 40 گھروں میں پہنچتی ہے، 40 اس طرف، 40 اس طرف، 40 آگے، 40 پیچھے۔ یہ خنزیر جو ہے نا، صبح اٹھتا ہے تو کیا کہتا ہے آپ کو پتہ ہے؟ کہ اللہ شکر ہے تو نے مجھے بے نمازی نہیں پیدا کیا۔ اتنا بڑے گناہ ہے، ایک نماز کو قضا کرنا آپ کو نہیں پتا؟ اور آج ہم غفلت سے سوئے ہوتے ہیں۔ صبح الصلاۃ خیر من النوم، ہمیں صبح کہا جاتا ہے حی علی الصلاۃ، ہمیں کہا جاتا ہے حی علی الفلاح، کہا جاتا ہے، ہم سوئے ہوتے ہیں، ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا۔ دکان میں گاہک کہا جاتا ہے، گاہک کو اٹینڈ کرتے ہیں، نماز کو چھوڑ دیتے ہیں۔ صرف جمعہ خان اور عید خان اور اختر خان جوڑ شیو ہوں گا، مونگا پکار کے شیو اخبر معاملات اخبر سمجھ۔ ابھی علماء جو ہیں، العلماء ورثۃ الانبیاء، اس دن میں اپنے ساتھیوں کے ساتھ آ رہا تھا ایک جگہ سے، تو راستے میں نے بہت اپنے علاقے میں بہت خاندان کے لوگ تھے، اچھے بڑے ہائی فیملی، اس کے بیٹے کی شادی ہو رہی تھی اس بندے کی، اس نے اپنی ساری جائیداد، سارا کاروبار اپنے بیٹے کے نام پہ کر دیا۔ جب شادی ہو گئی، سب کچھ سسٹم سیٹ ہو گیا،
تو تھوڑا سا ٹائم گزرا تو اس نے اپنے والد کو گھر سے باہر کر دیا. تو اس کا والد اتنا مجبور ہو گیا تھا کہ خیر مانگ رہا تھا, لوگوں سے پیسے مانگ رہا, بھیک مانگ رہا تھا. تو میں جب گاڑی میں سے اس کو دیکھا میں نے, تو میری آنکھوں میں آنسو آ گئے کہ اس والد کی وجہ سے آج وہ بیٹا پولیس آفیسر ہے, اس والد کی وجہ سے آج بیٹا اتنے اعلی مقام پر ہے, اس کو کروڑوں روپے کی اس نے جائیداد اس کے نام پہ کر دی. آج یہی والد ہے جو باہر بھیک مانگ رہا اور بیٹا چین مزے کر رہا ہے. تو راستے میں مجھے میرے ساتھی نے ایک بات کہی, کہتے ایک واقعہ سناتا ہوں, بس وہ واقعہ سنا کے بعد اختتام کروں گا. اس نے دل ہلا دینے والا کا واقعہ مجھے سنایا. جب وہ واقعہ میں نے سنا تو میں نے پچھلے 2 بیانوں میں کر لیا, ابھی میں آپ لوگوں کو بھی کہنا چاہتا ہوں. ایک شخص تھا, اس کے 3 بیٹے تھے. اس کی ماں بہت نیک تھی, اس کی ماں بھی نیک تھی اور دوسرا اس کی بیوی بھی بہت نیک تھی. تو والدہ تو فوت ہو گئی لیکن یہ بندہ دنیا پرست تھا. ایک دن ایسا ہوا کہ پہلے بیٹے کے اسکول کا ٹائم آیا, یعنی تعلیم کے غور کا ٹائم آیا, تو انہوں نے کہا اس کے والدہ نے کہ میں اس بچوں کو حافظ یا عالم بناتی ہوں, دازوے نظام ملا جوڑوں یا حافظ قرآن جوڑوں. نو هغه پلار ته ویلې وینا زه به حافظ قرآن نه جوړم, زه به ډاکټر جوړم. بس اوس زد شو نو ډاکټري لین ته یې واړولو. همدغسې دویم ځای نمبر راغلو. پلار وایي زه به دې نه پولیس افیسر به جوړم, دا به کوم هغه به کوم. نو هغه بس هغه شو, دویم یې رانیولو. دریم نمبر راغلو, هغه ښځې ورسره زد شروع وینا دې نه به هر صورت کې حافظ قرآن او ملا به چې اوس وخت تیریږي یو زوی د خیره ډاکټر جوړ شو, لوی ډګري واغوستو, سپیشلایزیشن وکړو, یو شی بل پولیس افیسر جوړ شو, یو حافظ القرآن جوړ شو, ایله مدرسې طالب علمي سیټ ته لاړو, ایله دویمه که درېیمه درجه وه. نو څنګه یو ورځ دا وشو چې د پلار او مور د ښځې خپل منځ کې ناست وي, راځي د دې امتحان ده چې دا کس اوس مونږ چې دونه تعلیم پرې زده کړو څه یې وکړل د درې واړو. هغه خپله خاوند ورته وایي ماړه وکړه یو استاد به څه کړي, مدرسو کې به یې وخت تېر کړي, ماڼه کړې ده, په دې به ملا څه تربیت به زده کړي. ته ګوره زما د 2 بچو څنګه تربیت زده کړي. دی اوس ور بند کړی دی, اوس کور ته چې هغه یو ډاکټر نه و, د ډاکټر اسسټنټ او جاب نه یې راغلی و. تاسو د نن د علماو دا دنیا چې بټ دی, والله بالله د علماو د وجه بټ دی, طلباو د وجه بټ دی. خدای قسم مې وي که دې په دې دنیا کې موجود نه وي, ستاسو په دنیا د کرونا وړوکی عذاب دی, داسې عذابونه به در باندې راشي, خدای قسم چې ځان به در باندې شي خلاصولی. نو ډاکټر چې څنګه کور ته ننوتو, مور ورته صرف په ناټک کې په ژړا شوه, وایي ستا پلار خو ما تنګوي او ما وخي او دغسې دغسې. نو هغې ځان یې خلاصون ورته څه وویلې, مورې داسې انجکشن به بیا ووایم که نه د زهرو چې مړ به شي, پرېږده بس ته حکم وکړه شي. بیا پلار وویل چې تا یې څه وویلې. دویم ځل کې د پولیس افیسر نمبر راغلو. د چا نمبر راغلو؟ توجه سره وړئ که نه. پولیس افیسر نمبر راغلو. نو پولیس افسر چې راغلو, دې مور ورته په ژړا شوه. څنګه چې ورته په ژړا شو, نو هغه ورته وایي مړه مورې څه له پروا کې, داسې مقدمه به پرې وکړم چې غیب به یې کړم, د آخري انجام به یې سزای موت وي. زه تاسو د علماو قدر ښیم, خدای قسم مې دی موږ علما چې دی اړو څلورونه قسم به خدای د دې د دنیا بچ دی. درېیم ورځ د طالب علم نمبر راغی, هغه د ایله درېیم درجه کې چې کور ته ننوتو, د مور ورته مغسې په ناټک کې به ژړا شو. دا واقعه اوس وایي څنګه ورته په ژړا شوه. نو دې طالب علم ورته څه وویلې, دا ته پته ده؟ وایي مورې ولې ژاړې؟ نو ستا پلار راسره دا کوي یا مې کوي, وایي ماړه پرېږده, تا به د هغې مزاج نه خلاف به څه کړي, په سر ورله لاس کېږدي, وایي تا به هغې مزاج نه خلاف به څه کړي.
وی نه نه ډېرې وویل همدی وکړم. هغې ورته ویل نبي علیه السلام حدیث ما اورېدلی دی که خاوند که ښځې ته حکم راتلو چې خاوند ته سجده وکړي نو نبي علیه السلام ویلي دي ما به ویلې چې ښځو خاوند ته سجده وکړي. ستا وګورئ دا بس کوئی ته ټینشن واله ته هغې خدمت کوه هغه کوه دا لاړه پلار هلته په ژړا شو. نو مور ورته هغه ښځې ورته وویل هغه ماشومانو مور یې اوس ووایه دا دو بچي خو مې هسې نه د دنیا په کار نه د دین نه د آخرت دا یو خو دنیا یې راله جوړ کړو آخرت یې راله جوړ کړو. نو د علماو ډېر عزت دی د طلباو ډېر عزت دی. دې معاشره کې یو غلو هغې بار به غلا ورکوله دی نو خپل بچی ورځې مدرسې ته 2 ورځې ولېږل. نو هغوی تا مدرسې کې څه ویلې ما دا الف الله دیکھ رہا ہے با دا کېږي او تا دا کېږي او سا دا کېږي. نو یو ورځ هغه کس غلا ته وختو نو هغې ټرین کولو ته ورته که څوک راځي نو ما ته به فوراً ووایي. نو هغه چې څنګه وخېږي نو هغوی څوک شته و یا شته دی به راپوه شي غلا به یې پرېښوسته یو ځل 2 ځل 3 ځل 4م ځل چې دا خبر وشو نو هغوی بچه دلته خو څوک هم نشته شاړ ځای دی وی الله خو ګوري که الله خو شته نو د مدارسو داسې تربیت دي خو دې قسم مې دی دا کالج والا دا یونیورسټي والا دا ټول چې کوم ګډ ګډ خلک دي دا چې علماو په صحبت کې کښېني ټیک وي ګینې دې په علماو صحبت کې نه کښېني دا پړه لیکه جاهلان والله بالله دا پسند نه پوهېږي. ایو ما ته وایي زه یو لوی شخصیت سره ناست وم ډېر لوی شخصیت سره هغه ما ته وایي ایجوکیټډ ما ویل ایجوکیټډ مونږ خلک مونږ ایجوکیټډ یو تاسو بس ایجوکیټډ یو ما چې مونږ تاسو دین نه ښودلی تاسو به خره وایي اوس ایجوکیټډ مونږ یو دا علما ایجوکیټډ دي دا طلبا ایجوکیټډ دي. اصل کې نن زمونږ ژوند ولې ناکامه دی مونږ د علماو لاس پرېښوستی دی. ما تاسو ته پهله وضاحت وکړو ما یو جومات ته زه لاړم هلته کارپېټ نه و او علما غریب هر مونږ نه بس اعلان کوي مونږ له کارپېټ مونږ له کارپېټ هلکه علاقه کې څو کسان دي 1000 نه 1500 کسان خو وایي چې یو کور نه 50 روپۍ راځي دا کارپېټ به پې نه کېږي دا بلفونه به پې نه کېږي ولې به پې نه کېږي هلکه په ځان باندې صحیح لګوئ په مدارسو نه لګوئ همځکه خو ستاسو رزق بند وي همدغسې خو ستاسو بندشونه به تاسو باندې لګېدلي وي چې علماو په صحبت کې چې مونږ کښېنو زموږ لارې به خپله سمېږي به ته مولاد وګورئ زمونږ نکاح څوک پړاوئ زمونږ جنازه څوک پړاوئ مونږ بچو ته سبق څوک ښیي تربیت څوک ښیي پرایویټ اسکولونو کې فیسونه ورکوو او مدارس کې ماشوم له 50 روپۍ فیس نشي ورکولی هغه کې هم ډېډ کوو زما هلته یو ځای ته زه تلم کراچۍ کې هلته مدرسه کې زه ناست وم هلته امتحان و د سربندي باندې زه راوغوښتم نو ما ته یو خبره وکړه دلته داسې هلکان دي دلته سکول کې سبق وایي 19,000 روپۍ د میاشتې تنخوا ده هغه فیس دی څومره 19,000 روپۍ فیس دی وایي مدرسه کې 1,500 روپۍ ورکولو ټایم باندې دی نه شي ورکولی نو داسې وګورئ په سکول کې مونږ له وګوره پهله پیسې ورکوو څه 10,000 روپۍ فیس 10 نه 2,000 خو ورکوو که نه 2,000 پکار دی چې ملا هم 2,000 ورکوو که نه او نه 100 روپۍ نه بیا 100 روپۍ 15 تاریخ نه فیس رسي او هغه غریب هغې اړوټ شوي دا دونه عاجز خلک دي ښه بیا هم ستاسو خدمت ته ناست دي بیا هم ستاسو قدر ته ناست دي قسم په خدای که زرداري هم راشي ستاسو جنازه نه لټ کېږي لیکن دا علما عالم چې ستا جنازه کړي ستا جنازه به لټ کېږي هغې لپاره هغې انتظار به کېږي جنازې له دا درته ولاړي هر ځای کې دا درته ولاړي نن ناکامۍ سبب هم دا دی ښه نو الله وپېژنئ هم د دې وګوره قرآن د الله کتاب دی لیکن استاد نه بغیر څوک نشي ویلی همدغسې دین لاره د الله لاره ده خو استاد نه بغیر څوک نشي زده کولی همدغسې د تصوف لاره د الله لاره ده لیکن مرشد نه بغیر سړی نشي زده کولی حقیقي ژوند څه دی چې الله راضي شي حقیقي ژوند څه دی چې نبي علیه السلام سنتونه فالو اپناو په خپل ژوند کې راولو نن زموږ ژوند کې نبي علیه السلام سنتونه کم دي سهار مونږ نه پاڅېږو نور خپل ټول معاملات زموږ خراب نو خپل اصلاح نفس تعلق د علماو سره صوفیانو سره دې سره قایم ساتئ او دې سره تعاون کوئ خدای قسم مې دی وایي والله بالله ثم تالله زه دونه لوی قسم په دې منبر خورم لګیا یم چې دیو باندې تاسو 1 روپۍ خورئ الله به تاسو 10 روپۍ ورکوي الله غوث حدیث شریف دی چې بار ته 1 روپۍ ورکړي ته 10 روپۍ ورکړي دې له 1 ورکړي سل به تاله ملاویږي وایي نیک خلکو باندې خپل پیسې لګوئ نیک خلکو باندې خپل کارونه کوئ ستاسو اوس دکان افتتاحي مونږ راغواړي علما راغواړي کوم ځای افتتاحي ولې برکت راشي
وجدت سبب برکت و باز عالم دل پسر دے خیجو دے وقت در نہیں روی آٹے جو برکت ہم نہیں نو زمان درے رفتون دا موضوع روان دے و دلتم ما دا خبر ہو اللہ نے بدے خبر ہوا عمل کولے تو علماء سر بٹول تعاون کو کنا لا سوچت کے ٹول علماء سر تعاون کو جماعتوں سره واخر دعوانا